أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرص لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ذكور الإصلاح دبارة قوانين ذكر كل لکه درې مضمون شروع د سوره بقره جهاد فی سبیل الله تعالی د جهاد دپاره څو څیزونه ضروري وو یو د مجاهد او د سپاهی تربیت دویم په ملک امن نظاهې دپاره قوانین او درین پکور کی آمن ندائل پارا قوانین دائے قوانین ناشپک قوانینی مخ کے ذکر کرل دیزائن اوم قانون نایان الافعال الممنوعا چاہا کارونا چاہا شریعت کے منعی ندائل بزان ساتی یو دا آغینا قربت دے پہالت دہیس کے چخدا بیمارا دا مواری بیماری آغی دا نباہ وقت و قربت نکے ذکر یو خو بیماری دا اتا وقت قربت کے نوالا خزا دا آغی نفرت پیدا شی دخبل خاورنا و قروان شی دویم دا چگه وقت که قربت که نو بیا بچی نکی گی نو معاشره تباکی گی او معاشره ختمی گی نو دی وجن آگه وقت که قربت نوزان ساته ویسالون اگان المحید تبوس که استانا پا برد حیث که محید یعنی غفظی چگه تحیز را غلی ده نداغی سرا قربت سنگا دے قلو آدن فاتد رنسا فی المحید وائی ورد پیغمبر آتا بیماری دا فاتد رنسا فی المحید نلر کئی حد خضل را پیس کے سمطلب لر شاید خضل را پیس کے یعنی دائی سرا تا وقت کے نزدیکت مکوئی وَلَا تَقْرَبُهُنَّا حَتَّى تُرْنَا مَنِزدیکے گئی دیتا تراغِ پُرِجْ دَئِ پَاگِشِي فَإِذَا تَطَحَرْنَا فَاتُهُنَّا مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ نُکَلَجْ دَئِ پَاگِشِي نُرَازَئِ دَئِتا دَاغَ طَرَفْنَا جِوْكَمْ کَرَ دَتَا سُتَا اللَّهُ ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين يقينا الله منا كيد تراغرزي دنگو سرا دافعال ممنوعون چراغرزي توبو باسي الله غيب وغير ويحب المتطهرين ومنا كيد زان باقونگو سرا اس اتم حكم مقصد الجماع چه مقصد جماع اغاو پی جانا چه اللہ در نیکان صالحان زب بچی در کی معاشرت مسلمانانو عباد چی
نساؤكم عرس لكم خذ استاسو زائد فصل استاسو دي فاتو عرسكم انا شئتم رازي فصل استاسو تا انا شئتم فكم صفات فكم طريق باني جفو استاسو انا شئتم نو پکما طریقہ چې تاسو وګورئ ناشته یو ډاړې ناشته نو ان ناشې تم کو راضی به هغه خاص مقام تا کم چې بچو ته پیدا کې دوه وجه ګرځي وقدمو لانفسکم مخکې گئی ځان زرا صفایدا وتقوا الله ویری گئی دا الله ما عالم انکم ملاقوه و شای چه تاسو مخامخ کیدون گئی دا اللہ سرا و بشر المومنین او زیر ورک مومنانو تا انا شیطم پر ریزیان وی مغادیز زکانو من شکر قرآن وی انا شیطم سن چه ستاسو خوی کم زائد تجرازی مفکی رستو او حدیث کی رازی چه رشاتا نراغ نوزت نبری ما نو ایدل دکی حرسا کم میل دے افاتو حرسا کم زائد فصل تا نو زائد فصل خود مخی نا دے دانا چیتا رستو وقدمو لیانفسکم مخی کئی زان ورف وائدا واتقو اللہ آوی ارگی دا اللہ نا وعدمو انکم ملاقوها او پو شهید تاسو مخامخ کیدون گئی دا اللہ سرا و بشر المومنین او زیر ورک مومنان اللہ و لا تجر اللہ عرضت لأیمانکم اسنا هم قانون تعظیم دا اللہ کوئیو قسم خوری نو جائزو سیزو نا قسم مخورا چی جائز بزان باندی حرام کی ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم مگر دوی الله دار بقسم استاسو کې انت برو وتتقو انت برو یعنی الله تبرو لنا فيا معذوفا انت برو وتتقو یعنی الله تبرو ولا تتقو چتا صبح ځان نیکی نه کوي او ځان بن بچوي د ګناونو نه او تسلحو بین الناس او اسلام بن کوي په میند خلکو کې څه مطلب چتا ما قسم خور دې چې چا سره بخنه کوم ځکه چې چا سره خو کوم نه غبديږي او قسم خور دې چې ځان بن ساتم د ګناونو نه قسم می خوړلای چې دا چارو غبن کوم ندا سم کوا الله مدال کوا دې معنا دا ولا تجر الله ورغتل ايمانكم مگر وې الله لو دان په قسم نو تاسو کې لام په معنا د فی او عبد الرسول لام په معنا د فی راځي نيز در معنا ایندا هوا هدا په معنا د هند باندې راځي په معنا د فی باندې راځي لا تجر الله عرضت لایمانکم مگر وای الله دا په قسم نو تاسو کې انت برو وتتقو انت برو چې ځان پاک پاک کوي ځان تقوا دار تقوا دار کوي و تسرعو بین الناس او ځان اصلاح کوم چې ګړې په مند خلکو کې چې توا قسم په عزت نیک سړې ما قسم په هوای ما ځان د هر قسم ګناه نه ساتلې قسم په هوای زبر خلکو روغې کوما د قسم باندې ځان بچ کې والله سميع عليم الله دې اوریدونکي او پوها لا يواخذكم الله باللغو في ايمانكم استاد ملا تغنى موكما چكا قسم ده ده جائز سينة خوڑلئي نو قسم مات کا کفارای ورکا او اغا جائز کارونا کوا ننیوی اللہ تاسر را بخطای سرا بقسم نوستاسو کے یو خدای بخطا قسم اخرى خیال دنیا
ولكن واخذكم بما كسبت قلوبكم لیکن نیوی تاسو لرا بارا باندیس قس کرے استاسو سلونو واللہ غفور حلیم اللہ دے بہن کے اوپر دوار للذین یولون من نسائیم لسم قانون مسلل ایجا یو سری قسم خوڑا چیز وقت سے تا ننیز دیکھے گا ما نو سلور میاشت کے بعدے نزدی کیگی او گنشا نو بیا بلو نو رکمو ندی لِلَّذِينَ يُولُونَ مِن نِسَائِهِمْ دَبَارَ دَا قَسَانُ چَئِ قَسَمْ قُلِدَ خَزُمَا قَسَمِ قُوڑَ تَرَبُسُ عَرْبَاتِ عَشُر انتظار دے سلور میاشتے سلور میاست فا انفاہو نوک دیراو کردی در قدی سلور میاستو کے فا ان اللہ غفور رحیم یقیناً اللہ لے بہنگی محرابانا و این آزم طلاقاو کا قصد او کردی طلاقو نیزدین نشا او قصد طلاق کردی فا ان اللہ سمیون علیم یقیناً اللہ دے ورید ان کے پوار والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء او طلاق شوی خزه انتظار بکی بزانو بانده ثلاثة قروء این دره هزا یا دره تهرا بنا بر اختلاف ولا يحل له النار وانزید خضل رائیت تمنا ما خلق الله چه پت کی دیا چه پیدا کر دیا اللہ فی ارحامهن پگیڑو دائی کے سمات اب دا زنانا پگیڑا بچے دے ندا پی پٹائی نا بلکہ دا پتراغی صبر کئی تر سوچے گا بچے پیدا شوئے نہیں ہے ان کننا یؤمننا باللہ والیوم الاخر جو دائی ایمان راڑی با اللہ پرد آخرت باندے اولی کپگیڑے بچے ہی او دیخ کارانک نو سلور میاں سے اللہ سر زباد آپ بلخاونو کی نو دا بچے بدا غب کور کی پیدا کی نصب بگر وچی دا بات بندگی دا دنا پیدا دے او گدا دا غبرنا وابو غولت اونا آقو بیرات دہننا او خاون دانت دے خضو دیر لائی دی پوا بسکولو دے خضو باندے زانتا فی ذالکا پتی زمانہ دے درد کے ان ارادو اصلاحا کہ ارادو ادھائی جوڑ جاڑی یو طلاقی ورکڑے دے او نور اللہ ندی ورکڑی ٹیم دے پورا شعر دے بیا خزا کئی وَلَهُنَّ مِثْلُ اللَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفَ او دے خضل راہو اوگ دی پدے خاوندانو بشاندان اچھ پدے خدودید خاوندانو بیر معروفی پا مناسب طریقے باندے ولیوے جانے آلین درجان او دپارد سڑو پدے خدو باندے ورا والدے دفرد حق پا خاونشتے دخاون حق پا خزشتے خو دخاون حق اگر زیاد دے زکر آگا درجو چھتا دا وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةً او دا پارد سڑو پدے خضبان دے گورا والدے وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ او اللہ دے غالب حکمت والا